والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، البيغمبر صلى الله عليه وسلم ده مبارك سيرت ده سلسلة روانوة أو باغي كي منغا په مدني دور کې لګیا وو، او په مدني دور کې بیا د وحود د غزا تذکره شروع شوې وه. د هغې نه مخکې مونږ د غزوة بحران یا بحران تفصیل بیان کړی وو، او دغه شان مونږ سريه د زيد بن حارثه رضي الله عنه هغه مونږ ذکر کړی و. بیا د هغې نه بعد د قریشو د انتقام جذبه چې مونږ بدل اخلو د هغه څه چې څه شوي دي مخکې، دا خو ډېر څه شوي دي، خصوصا د بدر د جنگ بدل اخلو. دغه شان سریه د زید بن حارثه رضی الله عنه د دې لپاره هغوی ډېر په جوش او جذبې سره راوتي وو. څنګه هغوی د لښکر تیار کو او دغه لښکر تفصیل چې دا 3000 کسانو او د دوی سره ښه اسلحې وې، د دوی سره آسونه وو، د دوی سره زغرې وې، د دوی سره شهسواران وو، بیا په څه طریقه باندې دوی د مکې نه راووتو مدینې طرف ته روان شو، هغه تفصیل مونږ په خپل ځای کې بیان کړی وو. د عباس رضی الله عنه په واسطې سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر راورسېدو مدینې ته. مدینه کې د طواری حالات شو، طواری نه ایمرجنسی حالات، نسب دشمن حمله کولی شي. د هغې دپاره بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کما طریقه چې جوړه کړه د هغې تفصیل مونږ بیان کړی وو. بیا چې کله د مکې لښکر د مشرکانو هغه راورسېدو مدینې ته نږدې، اول ته هغوی پړاو واچوو. د جمعې ورځ وه، د شوال میاش، او دریم کال د هجرت او شپږم تاریخ و. شوال میاش، شپږم تاریخ او دریم کال د هجرت. د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو استشاری مجلس را وغوښتو د مشورې لپاره، او په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ووایي چې مدینه کې به پاتې شو. تفصیل مالته بیان کړی و. بس صحابه کرام وایي، خصوصا هغه کم چې د بدر په غزا کې نو شریک شوي، هغو دا وایي چې نه، موږ به احد طرف ته به دوی پسې وځو. او په هغو کې یو د رسول وسلم تره حمزه رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوب لیدلی و. دا خوب تفصیل مونږ بیان کړی و. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمعې په ورځ باندې مونځ د جمعې وکړو، خطبه وکړه، هغو ته یې وعظ او نصیحت وکړو، هغو ته یې د صبر تلقین ورکړو. بیا د مازدیګر مونځ وکړو او جمعه ټول ډک شوی و. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لښکر په دریو ټولګو کې تقسیم کړو، یو د مهاجرینو، دویم د اوس قبیلې د انصارو، او دریم د خزرج قبیله و د انصارونه. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو، ثنیه الوداع علاقه کې وتې یو لښکر مخې ته راغی. د هغې تفصیل مونږ هلته بیان کړی و. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله شیخان علاقې ته ورسېدو، نو هلته یې د لښکر نه چې کوم ماشومانان و هغې ته وویستو، ځکه چې د هغوی عمرونه کم و. بیا دغه ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ماښام و ماسخوتن لمونځ وکړو، او شپه یې تېره کړه د وحود او د مدینې په منځ کې. او د هغې لپاره یې 50 کسان د چوکیداری مقرر کړي وو چې د هغوی مشر محمد ابن مسلمه
الانصاري رضی اللہ عنہ سحر لبی دا واقعر لخبیس منافق عبداللہ بن عبی بن سلول آغد لخکر دریس و کسان دزان سر واپس کرو او دا بانے جوڑا کل چے زما خبر چاند منلی اولی منگر اوتو او دا سر جنگ شتینا و کا جنگ وین منگ با جنگ کرے وے وقیل لهم تعالوا قاتلوا فی سبیل اللہ او ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هذا دي آيات تفسير التبخ بالزيبان دي شيء پیغمبر صلى الله عليه وسلم وسو كسان دزان سر بيا روان کرو او بدي سلار بان دي وطو جاغا مشرکين لگا پناوا او دالار وطا ابو خيثما رضي الله عنه وطا اخوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيا احد دا غرب اخواكي پڑاوا چو چه مدینی تا مخوا او شاعت تی دا وحود غرو مدینی تا مخوا او شاعت تی دا وحود غرو نو دشمنان چی دین آغا دا مدینی او دا مسلمانانو پا منس کرارو در ازی پوری منگا خبر کردی وقت اوست یاده یاده دکنه یاده خداغی نباد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دفاعی خطه تیار کرده نو پا دقا زیگی کم زیگی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پڑاوا چوالو ال تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفون برابر کرو او پاگو کی پنزوس کسان غرکرو چی دوی با دا عبداللہ ابن جبیر ابن النعمان الانصاری رضی اللہ عن دا غب مشرطیا کی یو غری و توخو چی بدی غر لپاس بتا سناسی او غر تنن سبوی لکی جبل الرومات دا آغا کسانو دا ناستی غر یا دا غوی دا ناستی زیکمو چی غشی ویشتو او دا تقریبا دا جنگ دا دی زین یو نیم سل میتر لریو او چی خلق لرشی مدینی تاو دا احود طرف تورشی او پا دی غر لپاس ودری گی نو سو چی دای چی دا جنگ کسو دق زی که دی کت دی میدان چو دخکاری با دی که شوی دا جنگ پا دی زی که نیشوی جنگ دا وحود غر طرف تا شوی او دا دی غر او دا وحود دا غر پا منز که دا خوبی که انتا که غر دی دی او دا وحود پا منز که یو نیم سل میتر زی و فاصله و دا جنگ و دا جنگ میدان و دی پا منز که بی دا فایده دی ساتی چی دا غر دی سی نو سنگ چی وسته دا خدنگ غرو خدا کم قبر پرس چی دی صوفیا او پا دی خورو پا دی قبرونو چی مینی دا غوی رزان سر وڑه او کداری دوی تی دیسی پریخو دو دا موحدینو دا حکومت پی نوینو دا با پوخا دا با ختم شیو دی پر لجز مدینی تلالمانو هم بقی دی مقبری تا ورلم نال تا دا سویدرب حکومت پوچ و تا ودر ولی وست ناغیو زوان پا گزر تیلی دکا کرده خورونا دا پوجی پی نظر شوا تیلی تو واغستو تشکر پازی که سیده زی سیده نمام داوی چه دی دا پارم دغا زوانان پا کارچی او چه دا موحدین دی تیلی کلو گنا دا هر سد لسلطی او خاتمی هر سخوری هر س دا گٹی دا ونی دا خوری دا شگا زمین دا خلق دیتا نران تی بید بقی دا مقبری سر با دوی والا غواری کرد دوی دا پار غواری و یا دا دوی نه غواری قبر پرس و لاغوی نه غواری او دا جلاغان او شاعت مسیح نبوی لی چه جمعات سر دوی نلگی جمعات تا ماحول سر جمعات که خوبتا اللہ دا چه ہوئی او دوی دا غی سر طبیعت نلگی خواه دی با دا جبل رومات بانی والاری با گینٹو گینٹو تصویران با باسی و نپلون با کئی او مسیح نبوی تا منزل نزی دا دلیل دی بانی چلی دی خلکو تعلق آغا دا دی قبرون و دی خورو سر دی او رب العالمین سر دوی تعلق نشتی نو دا جبل رومات دا دی سنو سنگ چی وسته او پا دی بانی سا آبادیم جوڑا شوی دا که تاسو ورشی تاسو پا غور سر او گوره اینو بر بکی دی سه پلن پلن دیوالون بکی دی سه خکاری چی والی شیو دا هر سب یاد سعودی عرب حکومت ختم کردی او مشرکین و قبر پرستو تا غلار بنده کردی دا طولا نو دا دی خلکو وله دی زن سر دا قبر دا عفوان دا غر دی زن سر وله دی او باقی دا اللہ بفضل سر پاتی شوی
ان شاء الله پاتی بی نو دا غر دا عوام چی بل پاس ودری گی نو اکثر دوی دا مطلبی چی بس دا لاندی چی کم نیجدی زیخ کاری ام دیزی که جنگ شیو دیزی که جنگ نری شیو بلا دا چی علت موس خلق پیسی گلتی نو باز پکی ولاری دا زیاره زیاره چی ہوئی او دا کسان دا زن سروخ ہوئی بچی سو تخیو ہوئی چی سو تخیو ہوئی منی دا پلانی زید و دا پلانی زید و پا دیزی پلانی را غلو دیزی پلانی ایسی زورون تک کور و تو خیده دا پلانی صحابی کور و دا او پستری کور خکی راشی گالا و تا در ویجی و تو رکاتو کور او خپلی پیسی گردی نو پا دی خبرو که احتیاط بکار دی او دیسی انسان نتپوس چه فسأل بهی خبیرا تپوس دا غسلی نکو چه اغا پوهی پا دی مسلو کی او پا دی بانی آغا علماء دیر خبوی کم چی پا سعودی عرب کی اسی او یا سعودی عربی او جدا چی دوی دا علاقه تا علاقه تا تک را تک دیر اول تا پاتی شوی او سو سلی و علیم دا پاکستان کی دا افغانستان کی آغا دا صرف او ریدلی سیرت کی چی دسی زی و دا و دا و آغا تفصیل نیشی بینوالی کم تفصیل چی ردیزی علماء بینوالیش الغرز لدی غر او د مسلمانانو چې کوم عسکر وو د دې په منځ کې یو نیم سل میټره فاصله وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر اوچت ځای غوره کړی دا غر او بار بار یې دغه کسانو ته وصیتونه هم کړي دي. یو یې ورته دا ویلي وو چې کله اسونو باندې حمله کېږي په موږ باندې نو تاسو به دا اسونه ولي په غشو باندې کوم چې پې ناست دي. او دویمه دا چې د شاید طرف نه به زموږ خیال کوي چې څوک راباندې را نشي او بیا ورته دا وایي چې ان کانت لنا او علینا که دا جنگ موږ ګټو او که په موږ زورور کیږي خو تاسو به د خپل زینه نه خوځئ. بار بار رسول سم تاکید کړی بعض روایتونو کې راځي فان رأیتمونا نقتل که تاسو ولیدو چې موږ یې ټول ختم کړو مړې کړو نو بیا به هم زموږ د مرستې دپاره نه راکوزیږئ. او کچرته تاسو ولیده چې موږ وګټل او غنیمتونه هم تقسیمول نو د غنیمتونو دپاره به هم نه راکوزیږئ. په صحیح بخاري کې روایت دی پای کې دا دي وي که تاسو ولیدو چې مارغان رالو زموږ د جسم د غوښې خوړې نو بیا به هم د دغه ځینه نه راکوزیږئ. دا ټول تاکیدات چې کوي په دې کې چل دی دا ځای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم غوره کړو دلیل دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوچت سوچ او فکر باندې چې څنګه ځای غوره کړو. نو یو طرف ته د مسلمانانو شاته جبل احد دی او ښی طرف ته هم جبل احد راځي او ګس طرف او دغه طرف کوم ته چې را غر دی دی په دغه طرف باندې را بند کړو. نو اوس دیزي کې مسلمانان په ګټه کې دي که چېرته دا خبره داسې منلی شوی وی څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی او شویم د قشان و په اوله کې ګټه د چا وه هغه د مسلمانانو وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باقی دغه 50 کسان یې هلته ودرول او دا باقی کسان په ښی طرف چې کوم لښکر و هغو باندې مشر کو المنذر ابن عمرو رضی الله عنه ګس طرف ته چې څوک و نو هغه و الزبیر ابن العوام رضی الله عنه او د زبیر ابن العوام مرگره جوڑ کو المقداد ابن الاسود رضی اللہ عنہ وی دے بستا مرگره او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ دا زماری مورکڑی واچی تبا دا خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ باغب نظر ساتی او سبحان اللہ دم روچت انسانان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لخکر پا گاولا کی ودر ولی دی چی دا یو کس پا زر بانی دی یو کس پا زر گورا دا خالد ابن الولید دا ما توسر ترشوی درس کی ویلو چی دا مشرکینو سرا اهم کماندر دا جنگ آغا خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ مقابلی تیم وچت انسان ودرولا ہے الزبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ الزبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ دا سیرت ما زان لبین کرد آغا ووری خواسی باز اشارات وچت انسان دی او ده سیرت ده درسونو ده عبرتونو ندک دی قربانی و دین ده پارا سنگ ورکی ده زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ ازدکول پکار دی
سمر جنگونه چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کری دی دیو سر بکی شریکو او مشهورو پا زور بانی او پا شه سواری بانی زکا پا سیرت کی دا رازی چی کلا دا سیرت دی کلا کی گی نو مؤرخین دا خبر کیوی انہو یعدو بی الف فارس دے پا یو لخ کر کی دا زرو کسانو زیڑا کی الزبیر بن العوام رضی اللہ عنہ چی پا لخ کر کی ولاری لگا دا چی زر کسان ولاری ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دعوت بانی دا اسلام قبول کرو او دو هجرت کرو حبشیتا او لنی حبشیتا کرو او دویم هجرت بی مدینیتا کرو و مدینه کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے او دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ پا منذکر ورولی قائم کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرم کرو دا چی دا ہر پیغمبر یو خاص مخلص ملگری زمان ملگری دا دے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بوی انہو رکن من ارکان هذا الدین زبیر بن العوام دا دین پستنو کی اوستن دا او دا دا طول جسم دا دا جہاد پا زخمونو باندی زخمی شیو تردی چی دا دا عورت دا میچازو زی اغم دا زخم ننو بچ شیو دا گزارنا او سینے دی سوا سیرت کی رازی لکا استرگی چی بگی جوڑی شیوی ہر طول زی دوغلو دا گزارونو دا غشی دا نیزی دا توری دا کانی او زکا بس سیرتونو کی دی سرازی چی کل بے بچی غلی کول وغو بجلل نو دا پا دی زخمونو کی بے لاسونو والنو غلی کی دو با او دا پا غلسو کسانو کیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل جنت زیر ورکڑو او پا غلسو کسانو کیو چی پا دنیا کیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل جنت زیر ورکڑو الزبير ابن العوام ابن خويلد القرشي رضي الله عنه كنيتي أبو عبد الله دي وده زوي عبد الله بن الزبير أغم صحابي دي دل سخي إنسانو وجد سخوالي داوا چه مور لير سخت خزوا وغيبو أسي دي يوزي تبوت والتبا يوازي بري خوابت الان وبا مخبه وو تكو بي دي نور خزو بطوي تلا زوي مركي كسا وی نزد دن سرای جلو ما بیاد چکل دن نه زوان شو با و روزی که با مکه کی د یو کسر جگرلو معمولی گذاری ولی کردو داغا غاخی مات کردو ما خاله کرده لو مورت ولی شکایتو کن آخ خوشحاله شو وقتی نش نخواد زویی سرای ولی غاخی مات کرده تو خوشحال یو خوشحال بودیشیم چرا دوم را تکرده نه دیس مور سرده پاتیشه و نه زور ور انسان او بے چکل دے اسلام جذبہ دیسی سلیتا ملاوشی او ایمان وطا ملاوشی نا خزور ورشی دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپلو دے دو رشتو دلاس دے دے مور صفیہ بنتو عبد المطلب دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا نو دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سشو دے ترور زویشو او دے دے خدیجہ رضی اللہ عنہ رواردے دا خدیجه دا رور زویده من دا دنموی کنه زبیر ابن العوام ابن خویلد او خدیجه بنتو خویلد نو دا خدیجه رضی اللہ عنها دا ترور دا نو رشتی دوشوی یو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترور زویده او دویم دا خدیجه سده دا خدیجه روارده رضی اللہ عنه سیرت کی رازی دیر دنگی انسان دیر دنگی انسان فارع الطول یعنی حد نزید دنگ او گیره رنگی گیره و لگه گیره و پا دی زن باندی و پا دی جامع باندی او رنگی وی داده رنگ غنم رنگی و نطور و نسپینو و سبحان اللہ چی پا اس باندی بناسو نخپی بے پز مکہ لگی دی چی پا اس باندی بناسو نخپی بے زمکہ لگئی دی دیر زیادہ واقعی دی زنزم دا تفسیری سیرت لزگی جا پیغمبر دا سیرت بنا نبیہ پاتیش خو کل چی صحابہ کرام مصر فتح کو دا مصر دا علاقہ نو وم یاشت اگوی حسار کرو علتی او قلاو او دا غینا گیر چا پیر وم یاشت دا مسلمانان ناس خو سلار نجوڑی دا دیتا دا ننواتو نو بید دا قربانی ورکرو دیوی
ویزه زن قربانو ما در الله دا پاره و دا مسلمانه دا پاره نیو پوڑی بندی بر اوختو دا قلات او ویزه دیزینا کتا دنگم دی دروازی تا کل چی تاسو زمان تکبیر ووری دو نو بس بیا پا دروازه بندی رازی زیده دروازه کولاو ما او کز غلی پاتی شما نو پوشی چی دا غوی گزارونو بز ختم کرده ما دا غزین دا ورود انگل او زبیر رضی اللہ عنہ پا لکسات که دروازه سرو او دا تورو او دا غشو دا نیزو پا دی گزارونو که اغا مسلمانو تا دروازه کولاو کرده ما دا غا اوچه تی انسان تی پس ای بخاری که واقعی رازی دیر ناشنا دا زبیر رضی اللہ عنہ وی دا بدر پا ورز پخپلو وی زبیر رضی اللہ وی دا بدر پا ورز دیو مشرک سر مخامخ شم عبیدہ ابن سعید ابن العاص او بلکل ازان پتکڑو پس غرکی او دا وسپنی اگر توپی با استعمالی دی ای که بسیر استرگی اخکاری دی نسیر پی استرگی اخکاری دی او غطا بیولکی دو ذات الکرش دیر تکڑا انسان نو دا دی چراوت نو دا تیوی وزب لانه ما نو ایما تا پتو رئی چی دا پا جسم کی بل زی دیسی نیشتی چیزا پی گزارو کم نو دا غشه را سر لاس کیو دا مورا پا دی استرگی کی ورو مندو او بیا بیم پی خپکی خود پا دی غشی باندی ناغا پا کی دمرا پا زور ننواتو چی بیتی را واتو نا نو چی کلتی ما را ویستو ناغا غشه کوک کرو بیا دا غشه وی پیغمبر ساسم چی کرو دا قیسه وارو دوی چی شو آغا شایشتا پی دی مردار کرده آغا بیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پروتو بیده غینا با چی کلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شد ابو بکر صدیق سر پروتو ابو بکر صدیق رضا انچه وفات شد بیده عمر رضی اللہ عنس او عمر رضی اللہ انچه کلا وفات شد بیده عثمان سر بو عثمان رضی اللہ انچه کلا وفات شد نو بیده علی بن ابی طالب رضی اللہ عنده خاندان سر بو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنده خاندان نبی عبداللہ بن الزبیر ندزوی رضی اللہ عنهما اغو غختو نو بید آغا سرو چی تردی بی آغا مرشو یو واقعی دب سیرت کی ناشنا رازیه و پدیبا خبر ختم کن خندق غزا و داغی تذکیره با رازی پر غوام و رزو کی ددم خیطه یو مشرک رووتو چی ناغنو معثمان ابن المغیره اغا بلکل دا وسبنو پدی لباس کی زن پت کرده و نو دولا دی زور تو گوره و دی طاقت تو گوره پا اسبانی سورو او چی دی سر لولا دا طول روا چورا او تا سوچو که چی بسلیم لپاس طول وسبانه دا چی پا سر بانی ولا دا طول روا چورا نو آغا طول ولا کتل کناتو تا ورسا ولا نو بیاو تا دی ملگرو وی دا طول دی زور ورا نو پا دی بندی غوسه شو وی دا توری کار نه دا لسونو کار نه توری غطاو سرم تی دا کار دا سره دا لسونو دا زور ده یعنی توری غطاو سرم تی دا زبیر بن العوام رضی اللہ عنه او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ودروله دا چا مقابلیتا خالد بن الولید رضی اللہ عنه دا غسر چی کم شاہ سواران نو دا چت انسانان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخیطا ودرولیو او دا ناشنا طریقه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوڑا کلیو زکر حیران دی وسم کفر و کافران او مشرکان او غیر مسلم چی دا سنگ انسانو چی اللہ علیہ دوم را پوہ ور کلیو او ناغی چی تسکول تتلیو او نیسلی کل او نوال سل وستل وردلو دوم را غور زیاغ غور کو چی بلکل دا مسلمانانو شا اگر پا حفاظت کشوا یو خود وحود دا غر دا کم زی چی دوی غور کو دا دیر دن دے نکہ چر تا حالات پا مسلمانانو بانی سختی گی نو دوی با دا غزی تا ورزی او چی دا غزی تا ورزی نو مشرکان پسی شا تا نیشی ورت لے او کچر تا مشرکان دا غزی تا ورلو نو آل تا با دوی انخلی دوم را غور زی اغا غور کو او زکا دا جنگ بے ورس تا وڑی دلے دے او جنگ مثال خو بوقع دا کل پاولا کی دا مسلمانانو بیا پاخر کی مشرکانو سرشو جنگ خو بیام دمر نقصان ندی رسیدلے لکا سمر چی دا غوی غوصاو و نقصانی ورکاو وجہ داو چی دا مسلمانانو دا زی دا اللہ دا حفاظت نباد دا مسلمانانو دا زی چی کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غورا کرو دا دیو چت زی غورا کرو
او دا هر څه د لخر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیار کوم د دابتی ورځوه دابتی ورځو سحر او د شوال میاشوه اوم تاریخ دا غینه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول لخر ته بعض اوامیر وکړو نصایح وته وکړو نو یو وته دا و چې دا وخت پورې به جنگ نه کوي چې سو پورې ما تاسو ته اجازت نه درکړي او دویم دیو ته وی چې صبر وکوي او چې څومره زور د بکیا غوره کوي او د جنت تذکرې وته وکړه او جنت وی ته اوسه نږدې دی او دی وته وی چې جنت ګوره د تورو د سورو لاندې دی او ډیر داسې نصیحتونه وته وکړو چې صحابه کرام د هغې سره ښه مضبوط شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله دوه زغرې اچولې په دې جنګ کې. دا یو جنګ دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کې دوه زغرې اچولې. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپله توره راوویسته او ښکارې کړه لغړې کړه او ملګرو ته یې دا وی من یأخذ هذا السیف بحقه دا توره به څوک ویلي زمانه خو حق به ادا کوي. صحابه کرام غلي شو ځکه چې دا ټکی اوسره چې حق به ادا کوي نو خبره د سوچ ده چې دې کې به ګوره سی بس صحابه کرام پاس یو لکه علی بن ابي طالب رضی الله عنه بے باقی بسی زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ پاسی ویا رسول اللہ زا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پاسی ویا رسول اللہ زا حتی قام الیه رجل یقال له ابو دجانہ یو صحابی پاسی ویا غنم ابو دجانہ سماک ابن خرشا رضی اللہ عنہ دیونی ویا رسول اللہ مالا لک دیکھو خیار انسان ہوئی وما حقه یا رسول اللہ حقی سده اول می بدی پوکا اسی نو ویل مو حقی بینی شما دا کول رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان تضرب به وجوه العدو حتی ینحنی دشمن با پیدا آغا وقت پوری وی چی سو پوری دا تورا کگا شیوی نی آغاو یا رسول اللہ انا آخذو بی حقی زبی والما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تورا غلا ورکر ابو دجان رضی اللہ عنہ دیر یو بادر و تکڑی انسانو پا جنگ کی او دی جنگ پا دی سیرت پا دی منز کی با تذکیره دی بلزی کی مراش او کل چی با دی جنگ میدان تراکوشو نو دی سر یو سر چیرلو و کپلو اغا بی دی سر نتاوالا او کل چی با دی سر ندغ کپل تاوکر نو انصارو بوی ابو دجان رضی اللہ عن اغا پتی تاوکر دی سر نچی دی مرگ پتی دا یعنی یا با غازی او یا با شهید که گوا نو کلی چی لطور واغست سر باغی بندی وطلو باغ سر تکڑا بندی یا کپڑا بندی او بیا دی صفونو پا دی منز که دیر دیسی با تکبور سر گرزو دی سینه را ویستی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو دجانا دا تلستا و دا طریقه دا لڑی را بدی شو دیزی که خواه خدا زکی جلد دشمن تا با مقابل که بزن نکم زور که جلد عجز عجز گرزی دشمن تا بمقابله که چه انسان سمره زن زورورخ کاره کولشی نو دیسه با که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلی چه کل عمری ده تیریو ولی پا ده اولنی دری چکرو که رمل که رمل ستو یعنی تیز تیز نجدی نجدی گامون آغسته تیز تیز ده غی وجه داوا چه کل مسلمانان مکی تا ورننه و تو ده عمری ده پارا نو مشرکانو ده خبرو کل چه ده ده مدینی بیماریان و وحلی دی کمزوری کلی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو تا در رمل دا امرو کو نو پاولنی دری چکرو که اوی خب زور و شور سر روانو چی دوی تا پتو لگی چی منگا کمزوری نیو دا مسلمانانو دا لخکر حالو بل طرف تا لخکرو دا مکی والو او لخکرو دا مشرکانو اگوی خبال لخکر برابر کو صفونه برابر کو عام دا غوی مشر ما تیرشوی درس کتاو استویلو چا غو ابو سفیان صخر ابن حرب رضی اللہ عنه دا دیر سخی انسان او دیر حکیم انسان او دیر پوها و مخوریز انسان او دا نومی صخر ابن حرب او آغا وقت که وسم چی کم بدوان دی بدی عربو که او دا نومون خوخی نو صخر پارا بای که گٹی تاوی او حرب جنگ تاوی نو گٹا زوی دا جنگ دا دا غوی نومون و دا سخ سخ نومون بای خود ابو سفیان رضی اللہ عنہ با وقت کی خلال مسلمان شوئے نو نا دے دا لخکر زلو
او مشر او د لخکر په خی طرف باندې مشر خالد بن الولید رضی الله عنه په وخت کې هغه مشرک او په ګس طرف باندې عکرمه ابن ابي جهل دا ډېر اوچت انسان او کم چې پکې پیاده و نو په هغوی باندې مشر کو صفوان ابن امیه او کم چې به غشي ویشتو نو په هغوی باندې مشر کو عبدالله ابن ابي ربيعه او په دې طریقه سره دوی لخکر چې دغه تقسیم کو جنډه د جنگ دا همه خبره ده په هغه وخت کې جنډه د جنگ د هر څه و ځکه چې دا جنډه ولیده او مطلب دا شو چې دغه لخکر و بېله له چا جنډه چې ولیده اگر که دغه اوس ډېر تکړه کسی دي خو دا جنډه د پوخانه وه د بنو عبدالدار سره او که تاسو ته دا خبره یادی پته نشتي څه ووایم خو زه بیا به دباندې ښه ګمان ساتم د سیرت دا درس ما په اوله کې شروع کړی و او د قریشو د قبایلو تذکره من کوله نو هلته موږ دا خبرې ذکر کړې وې چې کمی کم خاندان ته کم خدمتونه او کم کارونه والی شي و نو بنو عبدالدار ته یو کار د جنډې دمه والی شی و نو په جنګونو کې به جنډه د چا سره وه هغه به د بنو عبدالدار سره وه او دا دوی ته د مشرانو نه میلاو شی و لکه دا د هغوی نه هیڅوک نشي اخیستی او دا د هغوی په نصیب کې وه خو په دغه ټیم کې ابو سفیان رضی الله عنه یو کار وکړ دوی د ګرمولو لپاره د بنو عبدالدار خاندان والا چې دی دی ورته وویې یا بني عبدالدار عبدالدار خاندان ورته استه وویل قد ولیتم لواءنا یوم بدر د بدر په غزا کې او په جنګ کې زموږ جنډه ستاسو سره وه هغه ورته یو فاصابنا ما قد رأيتم نو سره سره شوي دی ورته استه یاد دي کنه هغه یو یاد دي وإنما يؤتى الناس من قبل راياتهم ده جنگ مسئله قرار طوله ده جندو ده إذا زالت زالو كجندو ليدا خلق وليد ختمش فإما أن تكفون لواءنا وإما أن تخلوا بيننا وبينه ياخو بدا كار خطيت ومزبوط كوي أو يادي سكارو كجندو مغلراكي وخبر ختمشو و دې سره د ابو سفیان ډېر هوښیارتوب وغیره ګرمول چې کله دا خبره وکړه نو د هغوی غزوانان خصوصا ډېر غوسه شو او دې سي د زورنې نه یې وویوې نحنو نسلم الیک لوانا زه ته یې والنه ستعلم غدا اذا التقینا کیف نصنع دا به سبا پته لګي چې جنډې سره موږ څه کوو څه نه کوو نو دوی نه هغه مطمئن شو دی ښه راګرم کړو او سبحان الله د دې جنډې په حفاظت کې بنو عبدالدار چې څومره کسان راغلي دي ټول مړه شوي دي خو دومره سخ حفاظت یې ورته کړی د تاسو وګورئ پر روان سیرت کې یو مړ کېږي او بل لازي بل مړ کېږي او بل لازي هغه مړ کېږي او بل لازي خو دلته دوی ویلو ابو سفیان ته وایي سبا چې کله لښکرې مخامخ شي نو هلته به پته لګي چې د جنډې حفاظت موږ کولی شو که نشو کولی قریشو یو یو ناشنا چالوم دیزی که چلا ولو او غدا دا جنگ دن خطو نمخ کی دا مسلمانانو پا منز کی اختلاف پیدا کولو کوششو کو نو چه غیو والا ابو سفیان سکسان ولی گل اگو یوازو که انصارو تا خلو بیننا و بین ابن عم و بین و بین ابن عمنا فننصرف عنكم فلا حاجت لنا الى قتالكم منگ پریدی زمان دی تردی زویتا یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یاد چی منگ پوش و دے پوش تا سو دمیز ناو خوشی واللہ کتا اس تس سوائی و دا خبرہ و دا اوچھے تو انسانانو پر مخ کی کیا ہوئی ہر سے خرس کری دا اللہ دا پارا ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله فيقتلون فيقتلون ويقتلون الله دوی دا الله سره بیه کړی ده جنت یې اخیستی دی په مقابله کې به دوی جنگ کوي یا به وجني او یا به خپله مري نو دې کسانو ته دا خبره خو نه چلېده انصارو ډېر سخت جواب ورکړو دوی له واپس نو دوی ته پته ولګېده چې په دې کې کار نه کېږي نږدې و چې جنگ شروع شوی وی و دا غینه مخکې دوی یو بل کار وکړ قریش والو
او غدا بدي كي وكسو ابو عامر الراهب بدي انصارو كيو او دا دير خبيس انسان دي تبا الراهب ولكن خلط عبد وزاهد خبال نومي دا عبد عمر ابن صيفي خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيبا نومي بدا ما ينوم كي خلط الفاسق ابو عامر الفاسق ناشنا خبر دا دا زوی تذکیره با تا پیر روان سیرت کی تاسو واری هم دا سیرت حد دا سیرت کی بای واری زوی اوچت مسلمانو او بیا پا مسلمانو کم عام مسلمان نو ناشنا واقعا دا غدا وحد پا غزا کرا غلی پلاری داده زوی آغا ده ذکر اللہ سبحانه تعالی پا قرآن کی دا خبر کرده زو مرد جواندین رو باسم او جوانده دا مرن رو باسم نو دا پلار دا مرد و زوی جوانده ده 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 اوس خاندان مشرو ده اوس خاندان مشرو ده جاهلیت پا دور کی نو ده ورغی ده غوی تربت او ده خبره و تاوکلوی یا معشر الاوس انا ابو عامر ده اوس خاندان او تولگیا ما خو پیجنه کنزا ابو عامر ما خو تیوی لا انعم الله بک عینا یا فاسق ستاستر کی دی اللہ چرت یخینہ کی پا مقبانی ہے فاسق خبیصہ نو بیدا خبرو کل راغے مشرکینو تاوی لقد اصاب قومی بعدی شر زمان دا قوم تا شر رسیدل شریان تی جوڑ شویدی او دی زمان خبر ناوری نو دا قریش دا دو محاولی او دا دو کوششونا دا دی دا پارا چی دا مؤمنانو دا صفونو پا منز کی اختلاف پیدا کی دا ناکام شوی دومره ناشنا چلغوی کړو دا غو ماته اوس تیر شي درس کیلو چې زنانه هم د ځان سره راوستي وي او سو زنانه وي پنځله زنانه راوستي وي تر دې لپاره چې زنانه مونږ یینو نو په مونږ کې به غیرت راوچتیږي چې راکه مونږ چې ته وبیل له زنانه بیلو نو د زنانو د دفاع لپاره خو به نارینه هر څه کوي نو پنځله زنانه راوستي وي چې دا غوی مشروا هند خزد ابو سفیان نو دوی با دی ناری نو دی صفونو پا دی منس کی گرزی دو دا پینزل از خزی او اشعار بیوی نسلی بیرا گرموال خصوصا آغ سلی چی آغا غشوالا توروالا اصونوالا دکی چیم دق قیمتی کسانو دوی سر آغا بیرا گرموال نو کله به د جنډې والا طرف ته تلو چا سره چې جنډه وه ځکه چې دا خو هم خلک ته بلخ کړي او کله به د هغه خلکو طرف ته تلو چې هغوی به په اسونو باندې سواره وو تکړه خلک وو چې جنډې والا طرف ته به ورنو هلته به اشعار ووي ویهن بني عبد الدار ویهن حماة الادبار بنو عبد الدار وی تاسو ته وایو زمونږ د شاګانو او زمان دا قوم دا شاگانو با حفاظت کوئی ضربا بكل بطار چی سوک دا تمخی ترازینو سم گزار بولا ورکوئی و چی خز سلی تا ہوئی خز خوچی سلی تا سوئی سلی با دنیا ورا نئی دا یو نم دلی دلی اچی دا خزی سلی با محبت کی افرادو کی زیادتیو کی مخزه جوده دشپی وی جرور دیدیسه و پلار دیدیسه سهر لکور و بلتر باڑی که ناری آره تیسی چکل منافقه اون تکیه و دا کور و رانه تنیشی تسنیشی ویره وی ارسا دست لیره گرم که غرس بی ورانه که نو دیتا بخزه وی یزا منگی حفاظت بکوی وره بیا با دی نور خاطره لاغوت بوی وی انتو قبیلو نعانق ونفرش النمارق أو تدبروا نفارق فراق غير وامق ويكترت مخت لاعي بدي جنكي نغالي بدل دركو ونفرش النمارق باستا باستا قاليون بساسو الاستقبال دا بارخ ورو أو تدبروا نفارق وكم شاكرا وتختي دينو جدا كيغو دنا وديسو بدنا جدا شو چي بيابا سر يو كيغو نا نو دي سر دا غوي جذبه بخده رو جوز خز سلي تو يزيلي پريده ما
زبدنا لاړ شم یا زبدنا وتختم کته دا کار ونه کنه خو بیا هر سک په دې طریقې سره مشرکانو د خپل لخکر را ګرمو. اولنی سکروټه د جنگ او دا همه خبرې په جنگ کې په هغه وخت کې جنگ به داسې نه شروع کېدو. ما تاسو د بدر په غزا کې دا خبره کړې وه، بدر غزا سیرت چې ما بیانو چې جنگ به داسې نه شروع کېږي چې بس وربرلو نه، لازم به په اوله کې څه نه څه وشو، نو د هغې نه باید به جنگ ګرم شو. اولنی کار دا وشو، اولنی سکروټه د جنگ هغه د مشرکانو د طرف نه چې د چا سره جنډه وه، طلحه ابن ابي طلحه العبدري، د دې سړي د نوم یاد ساتئ ځکه چې روانو خبرو کې به تاسو د ده دا نوم بار بار اورئ، طلحه ابن ابي طلحه العبدري. دی د جنډه د سره لاس کې وه او په قریشو کې مشهور شه سوار هغه د طلحه دی. تر دې چې د ده نوم کبش الکتیبه، دته به لقب ده کبش الکتیبه، په لښکر کې نرګډ، ډېر تکړه انسان، ښکرور انسان او زورور انسان، او جنډه د سره وه. دی راووتو بهر ته د خپل لښکر نه او په اوخ باندې سورو، نو چې څنګه راووتو بهر ته او دعوت یې ورکو د جنګ وي څوک به زما مخې ته راوسي. په سیرت کې راځي چې خلک غلي شو د ده د شجاعت او د بادرۍ د لاسه، څوک نور مخکې کېدو چې ووایي چې زه یې ما دا دومره تکړه انسان. خو یو ځوان پسې بیا هم پاڅېدلی و، او د هغې تذکره ملک صاحب مخکې وکړه، وی تقدم الیه الزبیر بن العوام رضی الله عنه. زبیر بن العوام رضی الله عنه پسې پاڅېدلی و، او بغیر د سوینا نه چې زه د سره مقابله کوم، وی داسې حمله یې پرې وکړه لکه ازمری چې په ښکار باندې حمله کوي، او داسې حمله یې پسې وکړه او داسې ټوپ یې پسې وو چې د ده سره د ده په دې اوښ باندې کېناستو، او په هغه اوښ باندې په روان اوښ باندې د دواړو جنګ کړی. نو د اوښ نه یې راغوزار کړو، بیا پسې په خپله راټوپ کړو او په غزي کې حلال کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا حالات ولیدو نو الله اکبر، مسلمانانو ټول وی الله اکبر. بیا رسول صلی الله علیه وسلم د زبیر رضی الله عنه ډېر صفت وکړو، او دی وی ان لکل نبی حواریا، د هر پیغمبر د پاره خالص او مخلص ملګری یو، وحواری الزبیر او زما مخلص ملګری هغه څوک دی؟ زبیر بن العوام رضی الله. د دغه ځای نه جنګ ګرم شو. اولنی کس څوک مردار شوی دی؟ طلحه ابن ابي طلحه، طلحه زوی د ابو طلحه. او مردار کړی چا دی؟ زبیر بن العوام رضی الله عنه. جنګ ګرم شو او ټول میدان کې خلک ورونختو، خو د ټولو نه ګرم جنګ هغه د جنډې په خوا کې روان و، ځکه چې اهم شی هغه د جنډه ده. بنو عبدالدار چې کله ولیدو چې زموږ نه هغه تکړه کس مړ کړو طلحه بن ابي طلحه، او دغو ابو سفیان ته ویلي وي سبب ته د پته ولګي چې جنډې سره موږ څه کوو څه نه کوو، نو ضرور راووتو ابو شیبه عثمان بن ابي طلحه هغه میدان ته راووتو، او جنډې لاس کې نیولې وه. دی وی وی ان علی اهل اللواء حقا ان تخضب الصعده او تندق، وی جنډې والا باندې دا کار لازم دی چې یا به توره په وینه کې سره کوي او یا به ماتی. دا پهمونږ باندې لازم دی. وی راووتو ډېر په زور او شور سره، او دم ډېر تکړه انسان، نو د ده مقابلې ته حمزه بن عبدالمطلب رضی الله عنه راووتو. حمزه د رسول صلی الله علیه وسلم تره، او په دې اوږه باندې ولا گزار ورکو، نو دا لاس یې پریشو، د اوږه یې پریشوه تر دې چې دا توره یې د دې نامت او نوم ته راورسوله، نو د کلمې ته بهر ته راووتې. دسې ازمري الله دین د حفاظت لپاره پیدا کړي،
او دا کاروم دا غو ما دا خبر مخکم توسط کرده و چه دا هر انسان پا ذهن که دا رازی چه زر صحاب کرام با دور که ولی نوما ما تم دا سوچ رازی خو زیخ پا زن تا جواب اوم کن وقت دا چه مالا تا زن تو گره دا غوی دور تو گره تریخ پل ایمان تو گره دا غوی ایمان تو گره تریخ پل زور تو گره دا غوی زور تو گره تا دا غوی محبت دا اللہ سر او گره دیخ پل محبت تو گره دا اللہ سر تا دا غوی محبت دا پیغمبر سر او گره او تا دیخ پل محبت تو گره دا پیغمبر سر تا دا غوی جون تو گره دیخ پل جون تو گره قوماً قوم باعوا الدنيا لأجل الدين آغا قوم تخبر الدنيا خرسة كلي والدين دبارة أغو تا بچي مخيط نرات لنا خزا ونا مال ونا پتايا ونا زمك ما أغو تا أغو دو دريو بچورا لبيخ بنيا دوسته ده دا الله نهم لري كليو پیغمبر نهم لري كليو دا جماعت نهم لري كليو دا عبادت نهم لري كليو سهر ما خام و بچی دی و خزد و مزدوری دی و بچی دی و خزد و مزدوری زوانان دا حل لین و پاتل بودا کن دیش زوانان اون دی دیزما کلی دی خوزه که زیم که چلتا دیزما کی خبری کوله نا قیامت تر اطلون مخ کی نو دیر عجائبات پی منگ تا بین کرده چه دا سنگ سنگ انسانان لی دلی بودی زمکه باندې له پاسه اوس په خیټه کې پراته دي د ځمکې په دې خیټه کې ډېر قیمتي انسانان پراته دي دننه او ډېر اوچت خلک پکې پراته دي او که چېرته لاړ شئ د وحود هغه میدان ته نو دا ازمری د الله دا هم د ځمکې په خیټه کې پروت دی خو دا دلیل دی په دې باندې چې انسان که څومره هم زورور شي څومره هم تکړه شي خو بره په عرش باندې یو رب دی د هغه نه څوک نشي زورور کېدی او چې کله هو ختم شي بیا ختم شي داسې انسان چې په یو ګزار باندې توره نامه ته رارسوي او کولمې ترې راوباسي دا کولی حمزه په شان کسان شي ځکه دته ویل کېږي اسد الله و اسد رسوله صلی الله علیه وسلم ازمری د الله او ازمری د پیغمبر د الله نو دا دویم چی کم دا درور روو تا ابو شیب عثمان نو دیم سشو مردار شو نو بل روو تا دا دوی رور ابو سعد ابن ابی طلحة او آغا دا جندر واغست او سنگ چی دا دوی مخی تر روانو مسلمانان تر ربتا نو سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ عنہ پیجنی کنا سعد ابن ابی وقاس سیرت تا ما دا سیرت پای درسونو کیم اشاره دی رکڑی دا او ده زن لسیرتو ما بین کرده دمیو ناشنا زوانو سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ عنہ پا غشو اشتو کردیر سخت تکڑو نو ده لرین غش رو اشتو پا دی مرئی که ولگیدو او دومر پا زور ده غش ولگیدو چی ده غدا جب رو اترخلینا او پا قضی که مرشو بس سیرتونو که دیسی رجی چی علی بن ابی طالب پا سور مخی شیو او دوانو پی اوبل بانی گزارونه کرده و خوبه مردار کرده نو در سویم کس مردار شو درین تا دین بعد روه تو جنده چه چاواغست دا غنم مسافع ابن طلحة ابن ابی طلحة دوسا غولنه کسی مردار شو دا غزوی روه تو مسافع ابن طلحة نو دیتا مقابلی دا پار روه تو صحابی عاصم ابن ثابت ابن ابی الافلح او غب غشی بانده اوش تو مرداری کو نو دن بعد جنده ده درور رواغستا کلاب ابن طلحة ابن ابی طلحة نو پا غب اسی زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ رووتو او غی مردار کو دا غین بعد دا کلاب دا مرداری دون بعد دا دوی بل رو رووتو دا غنمو الجلاس ابن طلحة ابن ابی طلحة نو پا غب اسی مقابلی لطلحة ابن عبید اللہ رضی اللہ عنہ رووتو وطلحة رضي الله عنه سيرت بمتا سوار إن شاء الله ندوم رسخ قزاري ولوكو جدي وقزار سري ختمكو نسوك سانشو بينزك شبك شبك شو
دا شپگوانا کسان طول دا بطلحة دا کور دی دا طول دا کم دا چا دا کور دی دا بطلحة دیکھ چاولی کی زوی روتے طلحة بنو بی طلحة بیرون رووتو او بید دن وسی رووتو لابو طلحة دا طول دا یو کور دی طول دا جندی پا خوشا کی مردار براتو نبیاد بنو عبد الدار پا خاندان کی او بلکس را مختشو چرا غنمو ارطاه ابن شرحبیل اغلا جنده ونیوا نو باغا بسی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ رووتو اغیا مردار کو بیاد اغیر بات جنده ونیوا شرائح ابن قارض نو پا دبسی او کس رو تو سیرت رسول چیز نیو ریدی قزمان اغا منافق چی مر شو خلقوی جنت تلار رسول سلمو چر تلار جہنم تلار قسم او ریدی چر تلار بازو بگی قصہ و ردیل ہو دے بازو خیر خیریت تے اور دا دلیل لے بدی بانی چی منگا سمر اخپل پیغمبر پا سیرت بانی مہینیو قزمان دا منافقو اور دے دی مسلمانانو سر دا جنگ دا پارا چراوتے ہو دے اسلام دا دفاع دا پارا نو بلکہ دا قوم پرستی پا بنا راوتے ہو نو دا ولنے کردہ کرو چی شروح ابن قارض اغی مردار کو لغینا بعد یو کس روتو جنده ونی و ابو زید عمر بن عبد مناف العبدری دام دی قزمان مردار کرده بید اغینا بعد دا شرحبیل یو زوی روتو حاشم العبدری اغم دی قزمان مردار کرده سو کسانی مردار کرو دری او طول سوشو ها لس دا لس کسان دا جنده پا خواکی دا بنو عبدالدار خاندان مردار شوید نو بیا پاکی سک پاتی نیشو جنده اینی ولی نو دوی سر یو غلام و مری حبشی او دا غنمو صواب اغره ووتو او دا چی سیرت که رزیوی دا چی کم زلور تیار اخکار کرده و پا غورز دوم را دا پا دی مشرانو کم نوا نا اغره ووتو نو دا یو لاسی تپریکو پا توری پا گزار بانی مسلمانانو نو بیا دا جنده پا دی بل لاس کنی ولیو نو دا بل لاسی چی دی پریکو نو بیای دی دو رنانو پا منسکینی ولی و سینی تی ادرا ولی و چی دا جنده و نولی نو تردی چی کزار پی راغی دا سر دا طرف نا نو پاگر ٹیم کی دووی دا مرک پا دی وقت کی وی اللہ ما پا کسا کمی ندی کرے یعنی ما خپلا چی سمر زمان طاقت و اغمان کرے او دغه سره جنده د مشرکانو اولی ده بس دغه سره جنده د مشرکانو اولی ده بس مکه باندې دا خو د جنده په خوا کې جنگ روان دی مطلب دا نه چې ټول لخر دلته راجمه شي دا جنگ په کوم ځای کې روان دی د جنده په خوا کې دیس خو جنگ د وحود په خوا کې زه په زه روان دی او هر ځای کې خصخ او ګرم جنگ روان یو ایمانی موسم او ایمانی اجواء او روحانی کیفیت زم چکر انسان سوچو کی چبا وقت بس حالاتو او دا مسلمانانو دا لخکر مشرکانو پا دی منز کی دا سی ورن نوچو او دا قبیوی ختموی یوم لکوی و دوی کی یو ابو دجان رضی اللہ عنہ تذکرہ موردلی چلتا وستیر شکا ابو دجان رضی اللہ عنہ اغتور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را غستی و او پا سر باندی سر پتی تلری و دوم رسخ جنگ اغا پا دا غورز کردی چی دیسی بل چانه دے کردی چی سوک بے مخی تراتو اغا بے ختمو زکا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ وی وجدتو فی نفسی حين سألت النبي صلى الله عليه وسلم السيفة وي باغ تيم كي زدي خبشيم كلي جما د پیغمبرنا دا تور وخت او غما لرا نکړه و ابو دجان رضی الله عنه ورک نو ما پزله کی دا وی چې زګور د ترور زویمه د صفیه زویمه او د قریش د خاندان نیمه
او بده پس پاسی دم په پیغمبر پس فاتاه ایا وترکنی ناغله جندو اغله تور ور کړو مال رانه خو زبم وګورم چې دا سړی اخر کیسه چې دله پیغمبر تور ور کړو دوی چې زبه حق دا کوم لانظرن ما يصنع ما دي بالله قسم چې وګورم چې دې سکی نو زبیر بن العوام ویزه په دبس شاته شاته روانو نو ایده خوال دا کارو که چه سره کپلا و سره غیر سر نتاو کر نو انصارو دا ویوی اخرج ابو دجانا ابو دجانا و یاغ کپلا روی استه چه داغی مطلب ده مرک او دا مشرکانو دا صفونو تا چه ورکوشنو دا ویوی انا الذي عاهدني خليلي ونحن بالصفح لدى النخيل الا اقوم الدهر في الكيول اضرب بسيف الله والرسول و از آغی انسانیم چی لوز میکنه در خپل ملگری سره ملگری این رسول صلی اللہ علیہ وسلم در کجور و در باغون و پلمنه که در غصر ما لوز کرو الا اقوم الدهر فی الكیولی چیزا با چرتم پا ارستانو صفونو که نو دریگم اضربو بسیف الله والرسول او زبا در پا اغتور باندین مشرکانو در سطون الوزو ما کم تور چی در اللہ در اللہ در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کم سڑی چی با ابو دجان رضی اللہ عنہ مخی تورتو ناغب مردارو نو ایمان اللہ تسوالو کو چی ایا اللہ دیتا زورور کسر مخی تکا چی دو داغ مقابلہ وینا نو یو کسر مخی تشو ابو دجان تا چی اغب مشرکانو کلی تکڑی انسانو وی پا یو گزار باندی ناغا غصری دا دا بدن نجودا کو بیا بو دجان روان و صفونو پا دی منز کی او ورسی دو دا زنانو طرف تا نو دا زنانو چی کم مشر و هند او دا تا پتنو جی دا زنانه دا نو دا تور او چتکڑا و غیل را چولا ناغی چغی کلی چی کل چغی اوالی نو دا تور ودر ولا او داوی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تور باندی پا خزو گزارون نکیه دیر توری دی عزت خیال وساتو زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ ویچی دا هر سما ولیتو دا بل طرف تا جنگ روانو آغا بل طرف تا سبحان اللہ کم کم طرف برایتو آغا بل طرف تا حمزر رضی اللہ عنہ لگیو لکه وزمری چی پا خکار باندی را پریدی او دیر وقتی وگی ساتھ لی ناغا دا مشرکانو پا دی صفونو کی ورننواتا و باغوی باندی سم سهونو وگر زورا اگوی تکری تکری کرو آغا سه و سر کلی دی چی سیرت یاد کلی دی و در قیامت پوری به خلق یاد دی و پا دغا منز کی حمزه رضی اللہ عنہ بخپل شهید شد آغا واقعا در حمزه رضی اللہ عنہ قاتل وحشی ابن حرب بخپل دا واقعا بینه وحشی ابن حرب دا دا حبشیو آغا بخپلوی چی کنتو غلاما لجبیر ابن مطعم ز غلام و مریو ما با مککی دا جبیر ابن مطعم سر او دا جبیر ابن مطعم ترا طعیم ابن عدی دا مردار کلیشه و دا بدر پا غزاکی دا مشر سره و طعیمه نو کلی چی قریش وی دا مکین را وطلو دا وحود تربتن وی پا ما بسی جبیر راغی کمچه دا مشر و سیدو او وی ما تی دوی چی انکا ان قتلت حمزه که تا چرت حمزه رضی اللہ عنہ ملکو چی زمان تری ملکلے دے فا انت عتیق نو تب آزادی نو ویزد خلکو سر رووتما او ویزد حبشید علا قیوما او بغش ویشتوکی ما سر دیر سخ مہارتو قل ما اخطئو بیها شیئا نادرا بزمانا نخا خطا کیده نور با چی ما بغشه ویشتو ناغو پا قضی لگه دو کمزی در جنو ویشتو فخرجتو مع الناس نو ایزم دو دوی سر ووتا ما او زماوی دادی جنگونو سر کار نو خودی دا پاروتا وما چی ما ازاد کی فلم التقى الناس نو کل چی ردوان لخکری ورالی او درز دروشو او دا دوری الواتی او دا چغیوی او دا غرغت انسانانی او بل لورغلیو
نو ما بدي لخكر كي كتوجي حمزة رضي الله عنه بكم زكيري حتى رأيته في الناس ما بخلقه كولي وشارته يا غير يا حمزة مثل الجمل الأورق دمست أخ بشان بوبونه وحال أو شارته نقوله نشو لك كلتي أخ مستي مست أو يا آغي چه إنسانانو لاستزان نور كي نو ده إنسانانو بيه باقبان ده وست نرسي را تنگي وخواغ نرا تنگي نو يديم ده قشانو ويهود الناس حدا دا خلق بيدي شو تکلی تکلی کول سوك أغطه نشو تنگي ده وي پا اللا مي قسمي ما زان تيرو خصوص مي كو جلس لبرا تنگو مسنگا ذكي چه درا تنگو الخو گرانتي دے چی با کم زور سر لگیا دے با کم طاقت سر لگیا دے او دا دسر چی کم ایمان دے و کم جذبہ دا دے برا ٹنگو مسنگا نوی کلب آغت دا ونی نشات پٹے دم او کلب آغت دا گٹی نشات پٹے دم چی دے ما تلا مخامخ شی یوزی کی برا برشی نو زبا پا نخا باندی دے ولم وی زمان مخ یو کس روو تو سباع ابن عبد العزة وده تكري إنسانه وحمزة رضي الله عنه كلا ولدنه أغتى أوازك هلما إلي يبنى مقطعة البذور رامخك شوي ده نعيني زويوي ده غدي مور بختني كولي وده سباع ده زور ولد إنسانه بقريشك و چی کل رامخ کیشو حمزر دن ولی دو نوته وی رامخ کیشو این عیل نزویه وی تا تو وی رو جنگ تدی وی وی فضربه و ضربه پدی سر بالکل پدی منزی ولی گذار ورکو دا سر دا دکل و طول تس نسکو وای الوزه ولی ولی ناقی سر ویز خب پا سوچ کیشو فکر شو کیش دی سلی سر بسکو نوی ما سر چی کم غش و غمی او خوزا و برابر میکو بلکل دتا پا انتظار ناسو یو موقع برابر شو چو اومی ویشتونو دا خبو با دی منز کی ولا گیت بلکل کمزی کی چی کلمی دی پا دخزی کی ولا گیتو او پا دی بل تربتی دا غشه ووتو بیامی پری خوزا کی چی نجدی خولنی شنکلی او سبحان اللہ پا خبلا وحشی ابن حرب وی وی دوم را ضرور انسان ما پا جون کی نولی دلی چی دا غشه با گیدن نو زمان تربت را نوانو او دسترگی تکی سری شیوی تکلیف تراس او پا ما پسر روانو او نجدیو چی ما تر رسیدلی ویخو با قضی کی رولیتو بیهم کوشی شکو دا پاسیدو خونی شو را پاسیده زکر بڑی اوران زکی ویشتو او دیسی زکی ویشتو چی دا دیسر انسان غزور و طاقت و هر سی ختم شد چی انسان کلمی تولی و غتی روزی او بیاد غش شاعت طرف توزی لخبو پا دی منز کی نو وی اغیر پاسی دی نشو پا ما پسی ما صرف اغا ملکو او بیزلال ما لخکر که کین استم پڑ زکی چی زمان نور دی جنگونو سر سکار نو اوز دا یو ناشنا حال راغی پا مؤمنانو باندی او ما توستی خوب بین کرو که توستی آجی یاد دید سخو خوبی دیده سخو خوب لدلو چه یو غوا علا لولاکی او دویم ده توری ده سوکا چه ده ده کگیگی خراپا شویده او دریم پس غره که ملاس ننویسته ده نو ده غوا علا لول رسول سم تعبیر کلو چه زمانگا ملگری با آغا با شیدان کی او ده توری ده سوکا چه خراپا شویده نو ما تب نجدی انسان زمان خپلوانو کی شید کی آغا حمزه رضی اللہ دا وحشی پا خپل دا قصه کی فایدی دا پر بزر واقع پورا کموی چه فلما رجع الناس رجعتو معهم کلچه لمشرکان مکی ترابز و سرم رالم پا مکی کی سیدم تردی چه پا مکی کی اسلام عام شو عام و خلق اسلام قبول نویزه تایف طرف تلارم او تپوس و میکو چی لکه زدی پیغمبر تا مخامخ شم نو ما با ما فکیو کنه او اسلام رولو تا میزلکی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یه تربان دی دیر خواب پاو
او کله چې موږ د وحود د سیرت ختم کو په اخر کې چې رسول الله مدینه ته نو تو تاسو ناشنا حالات به ووري د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به تر په هغه څومره خپو خصوصا په هغه وخت کې چې کله رسول صلی الله علیه وسلم د مړو خواله ورغه او په هغه کې یو حمزه رضی الله عنه پروتو هغه ناشنا حالات راغلي په رسول صلی الله علیه وسلم به او یو غټ غم راغلی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نو ما خلکو ته وی چې که زه د پیغمبر سره ملاو شم نو خلکو راته وی چې ملاو شم نو د خلکو سره راووتم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلم نو چې څنګه زه په جومات کې ولیدم ما ته وی چې انت وحشي هغه ته وحشي ابن الحرب وی ما ورته وی چې نعم وی انت قتلت حمزه تا وجلو که زما تره هغه ورته وی او څنګه چې تاسو سره رسېدلې دقه شان وه خو یا رسول الله ما اسلام قبول کړی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی بس سید خو زما مخې له مه راځه بیا راته هغه تللی دی چې فخرجت نو وی زه ووتم بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو د مسیلمه الکذاب خلاف چې کله په یمامه کې جنگ نو ما عهد او لوز کړو د الله سره چې زه به دا مسیلمه مردارومه په بدل د دې کې چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم تر شهید کړی نو د خلکو سره ووتم فکان من امره ما کان ډېر اوچت انسان و مسیلمه و غټ لښکرې و غټ فوج و هغه هم ډېر تکړه انسان و په دې جنګ کې او په سر باندې به هغه پټکې څه شی نه یښودو چې کله به یې جنګ کو نو ما بالکل دا غشه چې وشتو د هغه د دوو سینو په دې منځ کې ولګېدو او شاته د ولو په منځ کې ترې ووتو او راپرېوتو نو بیا د انصارو بس کسان رالو مسلمانانو چې په هغه باندې حمله کړه او بیا ترې هغه سری ترې جدا کړو نو یاله بیا زما زړه ته لږ سکون میلاو شو چې دا د هغې په بدل کې چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره شهید کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره د شهادت د واقعه او بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دته دا ویل چې زمانه مخ پناه کا د دلیل له په دې باندې چې د الله خبر د ټول نو چته ده چې کله یو کس نه غلطي وشي او ګناه تي وشي او الله یې معاف کوي نو ته معاف کوا ګوره ترې دی او کم ترې دی خو بیا معاف کو نو که چېرته ستا دې څه مسله راشي او تا پسې خلک راشي معافي غواړي نو بغیر د هغوی د معافۍ غوښتو نه یې معاف کوا دا د اوچت انسانانو اخلاق دي او دا د سید الانبیاء صلی الله علیه وسلم دا د هغه اخلاق دي د دینه بد څه شي وو هغه به انشاءالله په روان درس کې بیانو غر باندې چې کوم صحابه کرام ناسو پنځوس هغوی څه چل کړی وو ناشنا ایمانی واقعات په دې غزا کې د حنزله رضی الله عنه واقعه جليبيب رضي الله عنه واقعا عبد الله بن حرام رضي الله عنه واقعا عمرو بن الجموح رضي الله عنه واقعا وده طول واقعي ان شاء الله روان درس كي بيانو الله سبحانه وتعالى يمنع التوفيق راك لبيغمبر صلى الله عليه وسلم بنقش قدم نتلو والله سبحانه وتعالى يسنجي چه من بدي مبارك جمعات كي وزي كليو درشان دي الله منغا وسوك چه ده بيانوري وسوك چيني الله دې موږ ټول له خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې یوځای کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.